زمون چې کوم مسافر رونه خويندې دي دا غینه مونږ ته دا 78000 روپیه راغلي دي دو کم 80000 روپیه نو دا به زه د دې مورکه ته په ولک مور دې پاکت دې اوس په لکون ورکی او تاسو له خدای ټول عمر جام دي لري دې پکم نشته مو څخه خدای مرسته مکه سره زمون بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو د جمشید دی خوا ته بیا راغلی ما د جمشید دی پروګرام تقریبا لس ورځې وشوې نو زه چې تیر ځل دی کور ته راغلی دی جمشید ما ته ډیر زیات ژړلی او سلیمان هم دیم ډیر خفه و د خپل د اختر د کپړو د هغې مونږ ته یو قسم له فریاد یې کړو نو دی له مونږ د چې کومې هغه د اختر کپړې وې د هغې پیسې هم ورکړې او دا سپلې مو له واغستې او د دې څخه تقریبا زمون چې کوم مسافر رونه خويندې دي دا غینه مونږ ته دا 78000 روپیه راغلي دي دو کم 80000 روپیه نو دا به زه د دې مورکه ته په ولک مورکه دا زما خوریانی دي روریان دي موریانی دي هغې د لره را لېږلي دي او دې کې زما یو ورور دی هغه کویت کې دی خو بیمار دی د ګردې اپریشن به دوا به ورته کوي نورې خوریانی دي هغې ته هم دواګانې کوي نو دا خلک چې دا چې چا رالېږلي دغې خلکو ته به څه وایې دي دواګانې به ورته کوو چې خدای پاک د دې وزونه په لکونو په کروړونو ورکړي په لکونو په کروړونو د دې وز الله ورکړه چې زما لیونو بچو سره ښېګړه وکړله دوی سره الله ښېګړه وکړه خدایه خدای پاک ته د دې وس په لکونو ورکړي او تاسو د خدای ټول عمر جمدي لري خدای پاکم نشتی غوسه که خدای مرسته مکه سره زمون بس اوس په دې علاج وشي انشاءالله تعالی ښه علاج به دې اوس وشي خیر او فضل خدای پاک دې دغه دا زما چې کوم مسافر روریان خوریانې میندې خویندې دادی دی په خپلو دعاګانو کې ډیر زیات زیات یادوي ځکه دغه خلک په تاسو ډیر زیات دردیږي خود بیا یاد ساتو مونږه ختم کوو دغه کوو مونږ کوو دوا به پسې کوو ډیر بیا یاد ساتو خدای پاک بیا صحت وکړي خدای پاک بیا ښه کړي روغ به کړي خدای پاک خدای پاک ټولو سره په پوندونو ښه وکړه امین سلیمان قدرمنو سلیمان ته د اختر د یو په ځای د دوه جوړې شوې او سپلې مو ورته میلو شي سلیمان څنګه خوشاله ډېر ښه خوشاله یم قدرمنو ډېر ښه خوشاله یم دفتر کپړې تلاړې مال نن دفتر کپړې دوه جوړه شوې ماته نن ډېره مننه او دعا به کوې زما دغې روریانو ته خوریانو ته ډېره ډېره دعا ورته کوم چې الله بخښېږي الله بخښېږي الله پاکي اوس په اختر کې خوشحاله شکر لکم زه خوشحاله بهیم او جمشید ته څنګه ته به اوس خوشحاله تا خو ډېر زیات ژړلي وو اوس خو به خوشحاله اوس به دې پلار له مې د مور له مې د پیسې ورکړې د پلار به دې اوس علاج وشي اوس پورته خوشحاله که نه دعاګانې به کوې راشه سلیمان سلیمان دې خو راشه هله راشه چې دعا وکړو هله شابه تم راشه کنه راشه هله دعا وکړې شابه د پټي خدایا ته نه لرې کړې خدایا رک روغې کړې خدایا د دې وس په کړونو په عادتونو ورکړې ربه عربونو د دې وس ورکړې خدایا چې موږ سره ښېګړه وکړه خدایا ته سره ښېګړه وکړې خدایا ډېر ډېر یاد ساتي امین قدرمنو زه خپلو مسافرو ته
نما چې کوم روریان دي کوم خوریان دي کوم موریان دي بس قدرمنو د دې دنیا او دغه دنیا ګټه داد زما د دې د خوشحالي ده تاسو یقینو کې کرولونه روپې ورکې کنه نو د دې چې کوم د خوشحالي ده دا څوک نشي اغستې نو تاسو زه یو ځل بیا واغستم او په تاسو باندې زه ویاړ کوم ان شاء الله تعالی کوشش پکو چې زما په پښتون معاشره کې تاسو یو کورم پاتې نشي په لویه لامه سپارم خپل کیمرامین وسیم جان سره د الله په امان.